هغه تنظیمونو په شریکه سره یوه غونډه وکړه. دلته یې حلف هم واخیستو او موږ سره یې لوزونه هم وکړل چې موږ به داسې کار کوو. دا اجتماعي خبرې ډېرې وشوې، ستاسو ډېر وخت نه لرم. اسانه یو درې خبرې کوم او یو غزل به درته ووایم. ځکه چې خبرې که زیاتې شي هم ښه نه ده، که اوږدې شي هم ښه نه ده. او زمونږ حالات داسې دي چې زمونږ سره اوس شکر دی د خبرو خلک هم شته او زمونږ دې دغه ته ګوري هم په هغه نظر چې زمونږ اجتماعي صورتحال څه دی. وروڼو، که مونږ ډېرې لطې ټکې وکړو او مونږ ډېر د دې وندر نه سر وباسو، خو چې دا وطن مو شریک دی، دا قام مو شریک دی، دا خاوره مو شریکه او دا ژوند مو شریک دی، نو مونږ ژبه مو شریکه ده، کلتور مو شریک دی، نو مونږ د دې وندر نه ځان ایستلی، د دې قام یوه شریکه جولی ده او هغه زمونږ شریکه ده. باید چې عین په داسې وخت کې ما مخکې ډېر مخکې زموږ یو ملګری مړ و، بیا د هغه باندې تقریب و، نو ما هغې کې یو دغه پېښ کړي وو، څو شعرونه. د هغې نه راته یو شعر دو یادېږي چې ګل وې غېږه مې تشه ده صنم را سره نشته. ګل وې غېږه مې تشه ده صنم را سره نشته. خندا نه راځي اوښکې د شبنم را سره نشته. غېږه مې تشه ده صنم را سره نشته. خندا نه راځي اوښکې د شبنم را سره نشته. دې کې یو شعر و چې غم دا نه دی که نن د مرګ و ژوند په برید ولاړ. غم دا نه دی که نن د مرګ و ژوند په برید ولاړ. غم دا دی چې د دې خبرې غم را سره. دا به زما په خیال د یو 20 کالو مخکې خبره ده. غم دا دی چې د دې خبرې غم را سره. نن زما په خیال په پښتنو کې شکر ده، دا یو شعور را پیدا شوی دی، یوه یره په زړه کې راغلې ده چې بهی او دا حقیقت دی. دا حقیقت دی ځکه چې بین الاقوامي لوبې چې کومې دي هغه داسې دي چې دا یره پکار ده چې که زمونږ په لاس کې خپل وطن نه وي، خپله ټولنه نه وي، خپل تاریخ نه وي، خپل کلتور نه وي، خپله ژبه نه وي، زمونږ احساسات نه وي، زما په خیال مونږ زندګي نشو کولی. زه تاسو ته خبره وکړم چې زما یو وړوکی غوندې کور دی، د هغې مالک یم. زما په خیال کې زما 1 کیل ځمکه نشته، خو تاسو ته دا خبره کوم چې زه دا ټول وطن خپل وطن ګڼم او ګڼلی دی. دا شریکه جولی چې کومه ده، د دې دپاره چې کومو خلکو قربانۍ کړي دي، زما په خیال کلونو یې کړي، چې سحر و ماښام مړه شوي. په دې تېرو ورځو کې نورالامین یو دغه شایع کړی و چې یوه بوډۍ ښځه وه او هغې 15 ټپې وکړې
پنځه ټپې او شپږمه یې چې کوله وکړه نو هغې ساه ورکړه. نو ما وی چې زمونږ پښتو ادب هم د دغه نه راشروع شوی دی د ټپې او سندرې نه فولکلور دې ته ویلی شي د دغه نه راشروع شوی دی. نو د ټپې مونږ دومره اثر یې راباندې کړی چې دې مونږ وژلي او غیر راژوندي کړي هم. خو دا ده چې دی دا ځل په رښتیا هم راغله. نو وروڼو مونږ خو د دې وطن حق لرو چې د دې وطن د حسن سندرې وي او حق لرو چې د دې وطن سیندونه وساتو. د دې سره زموږ د شپږو زرو کالو زندګي تړلې د دې هواګانو سره مونږ بلد یو. دا هواګانې که زمونږ نه څوک اخلي او دا نن چې کوم ځای ته خبره را رسېدلې ده نو دا یېرې پکې موجودې دي. مونږ هغه خوشحال یو شعر دی، هغه شعر خو راله پکې نه راځي، خو هغه وایي چې پښتونه ستا کور ته وي بار کړې د سرو زرو ډک بار کړې اوښ راوستی دی او ته د لوی سړي په حیثیت د هغه اوښ په ګینګړي پورې نښتې هغه کړنګې را کړنګې دا سره مره نه پېژني. اوښ د باره سره کور ته ورغلی کور ته ورغلی. دا نو بلا شعرونه دي سړی به کم کم یادوي. اوس مونږ په خپلو کې خویېږو راخویېږو نه یادېږي راته. نو زه ډېر ستاسو په مخ کې دیوال نه جوړېږم، خو دا ده چې زما په خیال چې که مونږ د خپلو نسلونو سره ښه کوو د خپلو نسلونو سره نو دا وقتي ګټې او تاوانونه هېر خدای ته وګورئ. دا وقتي ګټې او تاوانونه دا ډېر واړه واړه تاوانونه ګټې او هېڅ تاوان پکې نشته که سړی د خپل قام او ولس سره په دغه شریکه جوړۍ کې خپله برخه ور واچوي نو زما په خیال مونږ بچ کېدی هم کني. زما په خیال دنیا هغه ځای ته را رسېدلې ده چې تاسو به نن هم زمونږ په صوبه کې صاحب سکولونه خرڅېږي، د کالجونو ځمکې خرڅېږي. سبا به دا تقریر خو ته نه کولی شي، سبا دا هم نشي کولی، دا پکې نشي ویلی چې قانون څه شی دی او آیین څه شی دی او اسمبلي څه شی دا به نشي، او انصاف څه شی دا به هم نشي ویلی. که وایي یو ځل بیا تاسو د دې خبرې په شا دې طاقت ته وګورئ چې دا دی موجود دی که نه دی موجود. یو ځل بیا نو خبره دا ده چې موږ له خدای ژوند راکړی دی، ډېر ښکلی وطن یې راکړی او په هغې کې موږ خپل خبرې خپل احساسات زمونږ ما داسې یو دوه شعرونه لیکلي چې زمونږ تاریخ هسې زمونږ نه خلک نه پټوي، زمونږ تاریخ هسې زمونږ نه خلک نه پټوي، پکې زمونږ د عظمتونو زمانې پټې زمونږ تاریخ هسې زمونږ د خلک نه پټوي، پکې زمونږ د عظمتونو زمانې پټې. او زه په دې ځمکه باندې هسې کرښې نه وباسم، زه په دې ځمکه باندې هسې کرښې نه وباسم، پکې دننه د سرو زرو خزانې. تاسو اوس هم ناظم او دلته زمونږ کوم ملګري دوستان راغلي دي موسیقۍ سره وابسته د هغې نه په اجازت باندې زه هم یو غزل